الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الأمانة نزلت في جزر قلوب الرجال ثم علموا من القرآن ثم علموا من سنة النبي صلى الله عليه وسلم او كما قال صلى الله عليه وسلم عزت مندو مغتا سمخ کی جمعہ کی د سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم د زدکولو د یادولو د غی اهمیت او د غی فضیلت د غی ضرورت ویلیو خو په تفصیل سره نن با عزت مندو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام لا بعثت نمخ کی د قران له نزول نه مخکي د اسلام د دین له راتلو نه مخکي حالت به مطالعه کو په جزیره العرب کې او بیا به د نبی علیه الصلاۃ والسلام پر راتلو سره سی په دې جزیره العرب کې څه تحول راغی څه تغییر راغی د قران پر راتلو سره په نزول سره د اسلام پر راتلو سره په دې جزیره العرب کې څه تحول راغی بیا به دا مطالعه کو یعنی یو به د عربو مخکنی حالت له نبی علیه الصلاۃ والسلام له قرآن له اسلام نه مخکې یو د عربو وروستنی حالت سیدی کې څومره تبدیلی و تحول راغی مثبت د خیر پلو بیا به سړي ته خپله معلوم سي چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام شان د قرآن شان د دین د اسلام شان د موږ دین څنګه دین ده د موږ قرآن څنګه قرآن ده د موږ نبی څنګه نبی ده بیا به سړي ته دا وضاحت ډېر ښه وسي نو نن به د جزیرة العرب یا د عربو د دې ملک د دې هغه مخکنی حالت به وڅېړو هغه په مختلفو لحاظونو د عربو مخکنی سیاسي حالت د جزیرة العرب د عربو مخکې سیاسي حالت څنګه و د عربو مخکې عبادات عقاید دی په څه عقاید او عبادات باندې دی درلودل د عربو مخکنی اقتصاد د دې اقتصاد څنګه و تجارت مال دولت غربت فقر مسکنت دی د عربو مخکې اخلاق چې دی څنګه اخلاق ول څنګه عادات ول څنګه رواجونه ول چې دا ټول مطالعه کو له اسلام نه مخکې بیا د اسلام پر راتلو سره بیا به موږ تاسو ته واضح سي اول د عربو سیاسي حالت په عربو کې په سیاسي لحاظ باندې په دې کې یو حکومت یو سلطنت نه و یوه پاچی نه وه ملوک الطوائفي وه ملوک دا جمع د ملک د پاچا ته وایي طوائفي دا جمع د طائفتون ده یعنی د ډلو حکومتونه وو د جزیرة العرب په جنوب کې یمن په دې منطقه کې حمیر اوسېدل د عربو یو قبیله ده په دې جبه کله فارسیانو حمله وکړه دا نن سبا سې ایران ورته وایي دې پاچې ته په هغه وخت کې فارس ویل کسرا یې ویل کله به دې ایرانیانو فارسیانو پې حمله وکړه یمن بل له حبشې سره نږدې وو د مغرب پلوی حبش وو کله به حبشې پې حمله وکړه خپل دی د حمیر خلکو د یمن خلکو خپل حکومت نه درلود د عربو شمال پلو یو څو د عربو منطقې د روم امپراتوري چې دا په وخت کې د نصارا و لو پاچي وله قسطنطنیه یې مرکز وه او د نبی اسلام د بعثت په دوران کې د دوی هغه امپراتور هغه هرقل نومېدو یا هرقله هرقل یا هرقله دواړه
دا څه دي شمال خواته د عربو منطقې لکه دومه الجندل تبوک ایلا دا د دو تر سلطنت لاندې وې د قبضه کړې وې مشرق پلو یو څه منطقې د عراقو د بصراو دغه منطقې هغه بیا فارسیانو کسرا دې لاندې کړې وې دا مابین د عربو دا حجاز لکه مکه مدینه طائف بني سلیم غطفان خیبر فدک دغه منطقو کې د چا حکومت هم نه و دلته کلي په کلي پاچي وه د مکې خلکو ځان ته پاچي جوړه کړې وه د مدینې د خلکو ځان ته پاچي وه د خیبر د خلکو ځان ته وه د نجران ځان ته وه هر چا ځان ته یو پاچي جوړه کړې وه په سیاسي لحاظ ټول جزیرة العرب یو پاچا یو حکومت یو سیاسي نظریه دا پکې نه وله بلکې په سیاسي لحاظ باندې د دې پاچیانو د زور ازمایي ځای نه و رومیانو چې به کله خپل عسکر ترینینګ کول نو بیا به راغلل د عربو منطقې ته جزیرة العرب ته به راغلل په یوه کلي به حمله وکړه مثال د غو به زر کسه فوجان و د دې ترینینګ به کول د عربو په یو کلي به حمله وکړه په کلي کې به ټول 50-60 کسه جنګیالي و نو د زرو د سلو خو نه سره کیږي بس په دې کلي بیا جګړه وکړه ځوانان به پکې مړه کړو مالونه به جینې ولجه کړو کورونه به وران کړو بېرته به لاړو ا د عسکرو ترینینګ به هم وسو چې جنګ دغسې فارسیانو به هم داسې چې ترینینګ به یې کول هغه به هم په یو کلي حمله وکړه نور په عربو کې یو نظام نه و چې عرب راټول سي او د رومیانو مقابله وکړي عرب راټول سي د کسرا مقابله وکړي د حبشي حالت خو خپله معلوم و سي په یمن باندې حمله کړې وه د حبشې یو پاچا و ابرهه په نامه بیا یمن قبضه کړو له یمن نه وروسته د مکې د ورانولو اراده کړې وه اصحاب الفیل چې خپله مستقل لو قصه لري داسې له یمن نه را روان شو تر مکې مکرمې پورې چې زر کیلومتره لا له دې نه اضافه مسافه ده په دې زر کیلومتره کې د عربو کومه قبیله د ده مقابله نه سوای کولی جګړې ورسره وکړې بعضو بعضو قبایلو خو د مقابلې توان هیچا هم نه درلود ځکه دو فوجونه ول فلان ول اسونه ول وخان ول په یوه قبیله چې به ورغی په هغو کې به سل 200 کسه جنګیالي وو هغه به په یوه حمله کې ټول ختم کړو تر مکې راورسېدو بیا چې الله تعالی ابابیل پرې راولېږل نو دغه ټولې قصې چې تاسې مطالعه کوئ وی ګورئ په جزیرة العرب کې په سیاسي لحاظ باندې هېڅ ثبات نه ولو نظم نه ولو یو نظام نه و یو حکومت نه و کلی په کلی قبیله په قبیله باندې پاچي وې دا خو پرېږده چې دوی له رومیانو له فارسیانو له حبشو نه په تنګ ول د غو له حملو نه خپل منځ کې هم سره دښمني ولې خپل منځ کې لکه د اوس د خزرج یو 30 کاله دښمني سوې وله یو 30 کاله بلکې د دوی د ایمان راوړو په نبی اسلام یو وجه دا وله وایي موږ به په تا ایمان راوړو که الله دې موږ دغه مصیبت دغه دښمني ختمه کړه الله تعالی دې ته په خپل انعام کې په خپل احسان کې یو دغه نعمت هم یادوي وذكروا نعمت الله علیکم وای دی الله انعام په ځان یاد کوي او اوس خزرج اذ کنتم اعداء فالف بین قلوبکم کله چې تاسو دښمنان وي یو له بل سره یو سل شل کال جنگونه کړي وو اذ کنتم اعداء کله چې دښمنان وي فالف بين قلوبكم الله دي تاسي د جرنو منځ کې الفت واچول فاصبحتم بنعمته اخوانا تاسي دي الله تعالی دي نعمت دي احسان دي انعام لوجه ورونه سوي دي وصل شلو کړو دشمني ختم سو ورونه سوي نو جزيره العرب کې په سیاسي لحاظ دا خو پریک د خپل حکومت نه درلود بلکې شمال او شرق به کله رومیانو کله فارسیانو جن قبضه کړی وو اغه خو یو مصیبت و بل مصیبت دا اوس په خپل منځ کې به هم سره جنگونه ول په معمولی خبره باندې دا د دې سیاسي حالت د دې عقاید په عربو کې په مختلف عقاید ول مجوس يهود نصارى مشرکین موحدین مجوس اغه د یمن
په بعض جایو کې وسیدل کوی د اور عبادت کول او مجوسو به دوه خدایان منل وای دا خدایان دو دانی دی یو خالق الخير سی خیر پیدا کوي یو خالق الشر خالق الخير تبه یزدان ویل خالق الشر تبه اهریمن یا اهرمن ویل او د دې مجوسو به د سی عقیده و سی دې دوه خدایانو تقسیم کړي دا یو خدای ورته ویل چې شپږ میاشتې به زه پاچهي کوم دا بل ویلې چې بس بیا شپږ میاشتې وروسته سی تا ور خلاصې بیا به ته لاړ سې چېرته به خپل خوبونه کوې بیا به زه خدایي کوم نو دا حمل ثور جوزا سرطان اسد سنبله درې میاشتې د پسرلي او درې میاشتې د اوړي د ګرمي دا د خالق الخیر یې د یزدان د مجوسو عقیده کې بیا له میزان نه وروسته میزان اقرب قوس جدي دل وحوت دا شپږ میاشتې بیا د خالق الشر یې وایي که ګوري په دې کې وایي دا ته دا زکام سي ټوخی سي بیماریانې سي ناروغي سي بوډاګان مړه کېږي ماشومان مړه کېږي زنانه مړه کېږي وایي دا خالق الشر اهرمن کار شروع کړی هغه حمل سي سي اول د حمل نوروز وایي نن خالق الخیر کار شروع کړ هواګانې برابرې سي بارانونه سي موسمونه سي ګلونه سي ټول وطنونه ګلې ګلزار سي بیا دی یو جشن هم کوي هغو ته جشن نوروز وایي دا د مجوسو اختر ده دا د مشرکینو اختر ده په دې ورځ باندې باید څوک اختر ونه کړي ابو حفص کبیر رحمه الله د احناف و فقه کې لوی امام ده د امام بخاري صاحب په وخت کې تیر شوی ډیر لوی امام ده د بدعاتو د شرکیاتو کې ډیر سخت متشدد و سخت و هغه وایي وایي د نوروز په ورځ که څوک چاته یو هګۍ ورکړي د خوشحالي او د تبریکي په نامه او بلې جنې قبول کړي وایي دی هم کافر سو هغه هم کافر سو په بل قول کې راځي وایي کې پنځوس کاله عبادت کړی پنځوس کاله وروسته داسې یو چل وکړي وایي عبادت یې ټول دوړه کړل د کفر د عباداتو څنګه تعظیم کوي د مجوسو د عبادت څنګه تعظیم کوي بیرته خپلې مسلې ته راځي په عربو کې په یمن کې حجر په منطقه کې مجوس وسیدل په نجران په دیجی کې نصارا وسیدل د عیسی علیه السلام پیروان خو په عیسایت کې تحریف و تغییر و تبدیل کړی و عیسی ته ابن الله ویل یا عیسی ته خپل الله ویل یا عیسی په درې خدایانو کې یو خدای بلل دا په نجران کې وسیدل نجران هم یمن ته قریب و په مدینه کې یهود وسیدل درې قبیلې دي یهود وې بني قریزه بني قینقاع بني نذیر په خیبر کې یهود وسیدل یو بل خاریه ده صوبه ده د فدک په نامه په دې کې یهود وسیدل دا درې ادیان سو مجوس نصارا مجوس په هاجر کې ول نصارا په نجران کې ول یهود په مدینه کې په فدک کې په خیبر کې دا نور عرب دا مشرکین ول دی به د بوتانو عبادت کول د کانو د تیګو له لرګي له اوسپنې له مسو له پیتلو له خاورې له تیګې له دې نه به خدایان جوړول بیا به د هغو عبادت کول کله کله بیا له کجورو له خورما او له دې نه هم خدای جوړ کړو نعوذ بالله من ذلک بیا به هغې ته سجدې کولې سی وږی به سو بیرته به سی وم خوړل سی تر څو به مړو هغو ته به سجدې کولې سی وږی به سو بیا به په خدای باندې شروع وکړه دا پکې مشرکین ول خو له دې سره سره بعضې داسې عرب ول سی هغوی د ابراهیم علیه السلام په دین باندې ول ګورې دا سوچ ونه کوي سی عرب ټول لله به مشرکانو یهودیانو نصارا او مجوس ول داسې نه ول دا څلور ادیان خو پکې وو مجوس نصارا یهود او مشرکین دا څلور ډلې وې خو له دې سره سره بعضې موحدین ول سی په توحید د ابراهیم علیه السلام په طریقه باندې ثابت ول لکه خپل نبی علیه الصلاۃ والسلام له رسالت له بعثت نه مخکې په دین ابراهیمی باندې وو د یو الله عبادت کول ورقه ابن نوفل د خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها تر هغه په دین حنیف باندې وو د ابراهیم علیه السلام په طریقه مشرک نه ول ا د نبی اسلام خبر سکله ورته ورسیدو نبی اسلام سکله دی واحد ابتداء قصه ورته وکړه په بخاری کې حدیث راځي نو د خپل ځان ته د اشاره وکړي
ويا ليت فيها جزعا ويكاش كي بدي نفسك قوت ويزور وي وصاحبك إذ يخرجك أه قومك سما دي تان دي واليك لي وي سكال دا قوم تال دي مكينة شري وباسلي دمر دي نبي عليه الصلاة والسلام واقعات حوادث دا ورت معلوم سي دا نبي بي وقت هجرت مجبوري وي كاش كي زب وغو وقت كي وم خداي پا دي وقت كي دير بوداو نبي اسلام ورتلو دي ما قوم بما وباسي وای ولی بدی نو باسی هر نبی سیدا د تا غو نه دعوه کړی ده قوم شړلې ده ورقه ابن نوفل بوډاو بیا یو څو ورځې لانه وو تیر شوی سیدی وفات دا موحد بحیرا کوم سی بصرا کې اوسېدو یو راهب یا بحیرا دواړه په نومونو کې راغلي هغه موحد زید ابن نوفل لنبی علیه الصلاة والسلام نه مخکې وفات سوی هغه موحد ابو بكر صديق رضي الله تعالى عنه ابو ذر رضي الله تعالى عنه ده سدير عربو كدير خلق والانفرادن انفرادن سيغا موحدين والخنور عام معاشرة خرابة اغي نسوي ختم ولا دي غي اصلاح نسوي كولا خب فردي لحاظ ما ندير موحدين لكن انا ننسبا وزده سندس الدين الاسلام خب يخي ختم ده ده سي خبر ده خرافات شركيات بدعات ارچب كي ورننيست دي که سیاسی لحاظ ته وګوره خلکو بدعات پکې ورګډ کړی دي که اعتقادي لحاظ ته وګوره که عباداتو ته وګوره هر چا یو چکنی و اچار جن جوړ کړی خو داسې دین و ستا و مخلص مسلمانان ستاسې په هغه حق دین په حقه طریقه له ټولو بدعاتو خرافاتو نه لري داسې ډېر مسلمانان شته هغه وخت کې م همداسې و نو دغه موحدین هم په جزیرة العرب کې اوسېدل دا د عربو هغه عقاید ول دي كانوا دي تيغو عبادت بكول لك مثال في مكه مكرمه كي بوتان جوړ کړی ول لمکه نه غیر بیا نور جایو کېم دي مکی په شان باندې بیتی جوړی کړی وی یوغو عبادت بهم کول پیغه توافونه بهم کول لك لا لاتو مناتو عزا او ذل خلاصه دا سينور بعض جایو کې جوړ کړی ول یوغو نبیم توافونه کول عین دی بیت الله غون یو کمره به جوړ کړي و بوتان می پکې هیو ترغه به طواف کول هغه ته به نظرانی او صدقه ورولې دا به ورولې دی دغه بوتانو په نامو به څاروي په ځان باندې حرام ول لکه الله تعالی وای ما جعل الله من بحيره ولا صائبه ولا وصيله ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب واكثرهم لا يعقلون ما جعل الله من بحيره بحيره دابه لا دا بحيره سدا دا وای د سائبی لور ده سائبه به هغه اوخی تویل سی اوخی بلس بچی وکړو او دا لس بچی به انسا انسا او خزینه خزینه بچی به وزیګول لس واری نو دا غلسم زو سی به وزیګول دی به ویل په دی اوخه باندې دی مونږ د خدایانو حسن نظر ده وګوره د خدایانو له حسن نظر نه دی لس خزینه بچی وزیږول په ګډه په وزه په غوا په اوښه کې خو دا خزینه بچی تر نر بچی قیمته یي نو دی به ډېر ورته خوشحاله ول وایي په دې اوښه دی مونږ د خدایانو حسن نظر ده بس دا اوښه به غوږ به ورته پرې کړو یو غار به پکې وکړو هغه به یې د خدایانو په نامو نظر کړه د دې پی به بیا چا نه خوړلې غوخه به چا نه خوړله که به مړه شوله او د چا پټي ته سي به ورغله باغ ته فصل ته میوې ته هغه به نه شړله وای بیا دې موږ خدایان خفه کیږي یو میلمه سي به راغی هغه به بیا پی خوړلې صرف میلمه به یې پی خوړلې دې ته به صائبه ویل صائبه اصلا خوشي کولو ته وایي لکه دغه دي اندوانو دغه غوا هغوی غوا ته داسې په تعظیم قائل دي سی غوا چیرته په روډ باندې روانه یي ګاډی ورته ودرېږي خلک ودرېږي سی واری دا محترمه تېره شي دغې صائبې سی به یولسم بچی وکړو یولسم بچی هغې ته به یې بحیره ویل بحیره له بحره یبحرو بحرا په معنا د پرې کولو سره بحیره وزن د فعیل ده په معنا د مفعول لکه ذبیحه په معنا د مذبوحه بحیره په معنا د مبحوره د دغې صائبې یولسم بچی سی به پیدا سو هغه به هم پسې خزینه وو
دغه وغ به مور پری کو وای په دیم د خدایانو حسن نظر ده دا به بس ګرځي پاغه بیم بیا ات تجاوز نکول نبی ذبح کولا نبی پیجن خوړې نبی له پسل له پټی له دینه شړل ولا وسيله وای الله نه ده ګرځولی وسيله وسيله حکم الله نه ده کړی وسيله دا په ګډو په وضو کې به ویل وای اغه وزه اغه ګډه سپنځواری بچی وتی او دا پنځواری دوه دوه بچی وتی دوه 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 او دا دواړه خزینه خزینه ای نو خلصلو وای په دیم دی خدایانو حسن نظر ده وګوره لس بچی وکړو لس سره خزینه ای وکړل او په پنځو گیړو باندې په پنځو گیړو وای په دیم دی خدایانو حسن نظر ده دا بیم دی خدایانو په نامو پرې خوله دا بیم نزب حکوله نبی چاپی خوله نبی لپتی و لفصل نشړله خو بیا په دې کې یو تفصیل و کبه دا خپل مړه شوله دا وسیله کبه مړه شوله مردار به شو دې موږ تاسو په اصطلاح بیا به نه روخه زغوښې خوړلې او که بیا ذبحه کړه بیا به صرف نرانو خوړله ښځو به نه خوړله بچی یې همداسې و که بیا بچی مړ پیدا شو نه روخه زه به دواړو خوړ او که بیا بچی ژوندی پیدا شو بیا نارینه خوړی شوی ښځینه نه سوی خوړی ځان ته نه دروغو بس عقاید و مسایل جوړ کړي ول نور هیڅ شی نه و ولا حامل حام دا بیا هغه اوښ ته ویل چې یو اوښ به په لسو اوښو باندې په یو اوښه به وختل له هغې نه به یو انسا بچی پیدا شو یو اوښ به و په یو اوښه به وختل له هغې نه به ښځینه بچی پیدا شو هغه بچی به غټ شو ښځینه اوښه به سو بیا به دغه اوښ په هغې خپله لورم پسې وختل له هغې نه به بل ښځینه پیدا شو المسی په اصطلاح المسی چې بیا غټه شوه هغه بیا حامله کړه کړوسۍ بیا پیدا شوه کودۍ بیا پیدا شوه چې په لسم پشت باندې به وختل او هغې ته بیا حمل ورکړو وای دې اوښ خپل ځان وساتل حام لحما یحمی حمایة فهو حامل وای دې خپل ځان وساتل لس پشت یې خپل بچیان تحمل ورکړو بچیانو په اصطلاح حامل کړل وای نور په دې باندې سورلی مرلی مه کوئ دې باندې د خدایانو حسن نظر ده الله وای دا ټول دروغ دی له ځانه م جوړ کړي ما جعل الله من بحیرة ولا سائبة الله بحیره او سائبه نه دي جوړ کړي ولا وسیله وسیله یې نه دي جوړ کړي ولا حامل حام حکم هم الله نه ده کړی ولكن الذين كفروا ولیکن هغه کسان چې هغوی کافران دي یفترون علی الله الكذب هغوی په الله دروغ وایي و اکثرهم لا يعقلون اکثر په خبره نه پیږي عزتمندو دا جهالتونه دی موږ تاسو وطنو کې مسته په ډیرو زیارتو کې په هغې کیسې کفتري بیا دې ته څوک لاس نه وړي وایي دا د پلاني بابا نظرانه ده لکه مزار کې یو زیارت ته سخي صاحب ګوره چې یو میلیون کفتري به یي که به دوه میلیونه یي هغو کفترو ته څوک لاس نه وړي حلالې کفترې دي مردارې دي نه بې خوري او په دې کې مشهوره ده وایي که دې دا کفتره ونیوله یا دې وویشته بیا تا ته یو مصیبت رسیږي د سخي صاحب له طرف نه یا به دې لاس کوږ سي یا به دې سترګ ړنده سي یا به دې بچی مړ سي یا به دې دکان وسوځي یو مصیبت درته رسیږي په بعضې زیارتونو کې ویالې وي کاریز وي چینې وي په هغې کې مایان کبان وي دا به نه خوري دا د دې بابا نظر ده وهلکه څنګه دې بابا نظر ده نه نه دا بیا دا بابا خفه کیږي دا مایان که دې ونیولې ودې خواړو بیا تا ته خامخا یو مصیبت رسیږي الله وای د کفتری غوخه حلال ده الله وای مایان حلال دی دی وای حرام دی دا به نخری مصیبت رسیږي ولکه مصیبت ولې رسیږي مصیبت خو به الله رسوي سخي صاحب غریب مصیبت څه کوي سخي صاحب دی علي رتانو ته وایي او په علي رتانو باندې دی سم د خدای معنا لري دا سخیم ځکه ورته وایي د ډېرو نومان دی موږ تاسې وطن کې سخیداد سخیداد څه معنی داد په فارسي کې ورکولو ته وایي دا دی سخی صاحب ته یو نظر پیش کړی دی باندې سم ځان پوه کړي دا شرکی نوم ده دا کفري نوم ده له دې ځان ساتئ دی د سخی صاحب په نامه یو نظر کړی چې ای سخی صاحبه زه به تا ته یو ګډ یو پسه یو وری راولم که د یو زوی راکړو ازمن خو الله ورکوي بس زوی پیدا سي په هغو باندې نوم څه شی کیږي سخی داد یعنی دا سخی صاحب راکړو دادنې سخی د سخی ورکړه په هغې بیا دا نوم کیږي والکه سخی صاحب نه در کړی سخی صاحب غریب په خپله په خاورو کې پروت ته د حضرت علي صاحب ته دې سخی صاحب وایي نو دغه دي زیارتو په نامو
کفتری حرامول مایان حرامول نور د سچیزونه حرامول سدا بنه کوي د پلانی بابا دي دا بعینه دي هغه مشرکین او تحریمات دي دا بعینه دي د اندوان او تحریم د سکم دادی غوا غوخه نه خوري پي نه خوري بل نه خوري پي متیاز دا خوري خوري غوخه نه خوري ذبح نه کوي دا بعینه دي غو نظریه ده لدی چې ځان ساتي کم قریبانی کم خپلوانی په دې باندې پوي کوي کوم شی چې الله حلال کړی وي هغه حلال وي الته حرام وي چېرته چې چا ملکیت وي هغه ملکیت به ژوندۍ سړی وي اوس د تا کفتري د تا کبانی د مایانو فارم دی وي صحیح ده زه به نه خورم خو اجازه به در چاخلم خو سخي صاحب غریب خو خپله مړ شوی د ملکیت یې بېخیسته ده نه کنه که دا د هغو وایم باید اوس میراث وای تقسیم وای او د هغو خو بېخي دي نه ده چېرته دي وګوري دا خو اوس خلکو راوړي دلته پرېښودلي دي نو دا عزتمندو د دې هغه عقاید ول د بوتانو د کانو د تیږو عبادت کول د هغو په نامو باندې شی حرامول بلکې له هغو نه سوالونه کول هغو ته به یې نظرانې کولې له هغو چې به یې سوالونه کول چې ما ته مال راکړه ما ته دولت راکړه الله تعالی وایي دا مشرکان وایي ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا وایي موږ خو د دې خدایانو عبادت نه کوو د دې کانو د تیږو د دې باباګانو مگر د دې لپاره چې هلته الله ته نږدې کې یعنی دا د موږ د الله منځ کې واسطې دي زرعي دي وهلکه د بنده او د الله منځ کې واسطه نشته ده ته په دې لمانځه کې څه وایې پنځه وخته اهدنا الصراط المستقیم یا الله ماته څه شی وکړه دسې د لارې هدایت وکړه داسې وایي چې ماته سې د لارې هدایت وکړه په پلانی باندې په لات باندې په معنات باندې په عزا باندې الله ته خپله ډایرکټ موږ تاسې رسیږو الله تعالی وای اذا سالك عبادي عني وای ک اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کدای ما بندگان لتانو ته پوسو کی دیما سزه چیرته يم څنګه يم دعا څنګه قبلهم فاني قریب زدیتا نزدیه يم اجيب دعوه الداعي اذا دعان زدی بنده دعا قبلهم سکل دای ما راو بولی زلدی چنیم لری نیم نحن اقرب الیه من حبل الورید لا لانه به ذات سوال کوي الله ته په خپل عذر زاری کوي واسطه ما سیته ته حاجت نشته ده الله لمغ سره تر هر چا ډیر تعلق لري الله دې موږ خالق ده بل هیڅوک موږ دې موږ خالق نشي کېدی الله دې موږ رازق ده بل هیڅوک دې موږ رازق نشي کېدی دې بنده تعلق له الله سره دومره لوی مضبوط نږدې تعلق ده چې هغه دې هیڅ چا له بل چا سره نشته له پلار سره دومره تعلق نشته لکه الله سره ده دا پلار سره در پلار کړي الله در پلار کو ختی جن پیدا کړي دا مور سے در مور کړي دا الله در مور پرتی جن پیدا کړي دی الله تعلق لخپل بنده سره دا له هر چانه نږدې ده هیڅ واسطه ته حاجت نه لري پنځه وخت المانځي کې موږ تاسو سوالونه کو اهدنا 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 یا الله مون ته هدایت وکړه یا الله مون ته هدایت وکړه ان شاء الله دی عربو دا جن نور حالت لکه دی اقتصادي حالت دی اخلاقی حالت سدی په اخلاقی لحاظ باندې کوم حیثیت کې ول د دې اقتصادي لحاظ سدی څنګه غریبان ول مسکینان ول څنګه به لوګي لا فقر مسکنت نه بچان مړ کول دا به ان شاء الله پراتونکو کې وای سبحان ربک رب العزه عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین یا الله که په دې بیان کې څه زیادت او نقصان شوې ته موږ ته معافي وکړه امين یا الله دې الله تعالی کتاب کتاب د نبی اسلام په سنت به دې روان کړي لا بدعات و خرافات و شرکیات و نمبخ پل حفظ و امان کی وساتی پا حاضر مجلس مانی فضل و رحم وکره دی مگو تاسی او ملگره دی مگو تاسی دی جماعت دی پنز وقت المنزو دی شریک تا بیماری و ترسی دلی دعاو که اللہ تعالی دی صحت عافیت نصیب که اغا معینات دی اللہ تعالی سفارا و باسی دی تکلیف دی اللہ تعالی اجر و ثواب برکی دی مگو تاسی طول و ظاهری باطنی طول و نارغویتی دی اللہ تعالی صحت عافیت نصیب که وصلى الله تعالى على خير خلقه